السلام علیکم ګرانو کتونکو په نوې ویډیو کې سره د ایکسل چې کوم دی یو دوه پاورفل ټول شی کوم چې یو پری سپینز دی او یو چې کوم دی سپلټ دی دلته کې تاسو ګورئ فرند باقاعده چې کوم دی منتلی کې شوي دي جنوري فبروري مارچ اپریل ټوټل نو که چې مونږه دې کې لاندې چې موږ ډیټا انټري کوو نو موږ ته بیا دلته کې دا پته نه لګېږي دا زه کم منت کوم چې موږ ته منت نه شو کېږي دې لپاره یو ډېر ښکلی ټول دی په ایکسل کې هغه دا دی چې سمپلی به تاسو دلته کې په دې رو کې کلیک کې چې څنګه دې کې کلیک کې نو دلته کې به راشئ په ټیپ کې چې ویو ته چې څنګه ویو باندې کلیک کې نو بیا دلته کې تاسو وګورئ لیکلی دی فریز پینز په دې فریز پینز باندې به کلیک کې او دلته کې به کلیک کې سمپلی په دې فریز پینز باندې چې څنګه په دې باندې کلیک کې دا به چې کوم دی فریز شي بیا تاسو وګورئ فرند که تاسو دا سکرول چې ډاون کوئ دلته لاندې چې کلیک کوئ نو په هغې تاسو ته به مانت ښکاري او تاسو په اسانه باندې کوم خپل ډیټا انټري کولی شئ هېڅ قسمه مسله به نه وي تاسو ته دغه شان دی فرند چې تاسو دا سایټ ته دا چې کوم 2020-2021 کوم ایرز لیکلي شوي دي تاسو دم چې کوم دی دغه شان دی کولی شئ پریس کولی شئ تاسو وګورئ که دې کې زه لیفټ رایټ ځم نو بیا ما ته چې کوم دی دا پته نه لګي چې دلته کې زه د کوم ایئر انټري کوم نو د هغې لپاره هم سمپلي چې دغه طریقه ده چې تاسو به دلته کې کلیک کې دې کالم باندې به کلیک کې او دلته کې سمپلي چې کوم دی را بشي فریز ته او دلته کې تاسو ګورئ لیکلی دی فریز فسټ کالم په دې باندې به کلیک کې څنګه په دې باندې کلیک کې تاسو نو دلته کې دا چې فسټ کالم دا فریز شو تاسو چې دا لیفټ رایټ ځای نو دا به چې کوم دی تاسو ته شو کېږي باقاعده چې دلته کې تاسو انټري کوئ تاسو ته به شو کېږي چې دا زه د کوم ایئر کوم او که دا فریز ختموئ نو سمپلی چې دلته کې به کلیک کې یا ډایرکټ بس دلته کې چې راشئ او دلته کې سمپلی دلته ان فریز پینز باندې به کلیک کې او بس دا فریز چې نه ختم شو دویم سیسټم دی هغه پرنټ سپلټ دلته کې پرنټ داسې چې لوی شیټ وي دا خو لاړوکی دی خو که دې نه غټ شیټ وي او په هغې کې تاسو ته چې ډیټا فایند کول یا چې کوم دی سکرول ډاون چې کوم دی ګراني نو سمپلی چې تاسو دلته کلیک کړئ سپلټ باندې څنګه سپلټ باندې تاسو کلیک کړئ دا ګوره فرند چې دا سپلټ شو اټومیټک دلته کې غټه خبره دا ده چې تاسو وګورئ دا به ځان نه کېږي دا شیټ دا بره دې به ځان نه چې نه سکرول کېږي تاسو دې ډیټا دلته کې انټري کولی شئ او دا لاندې چې کوم دی دې به ځان له سکرول کېږي ټیک شو فرند نو ډېر په اسانه باندې چې تاسو دا کولی شئ او تاسو دا چې کوم دی باقاعده خپلې مرضۍ سره چې کوم دی سایز هم د دې کمولی سیوا کولی شئ څومره تاسو کوئ هغې باندې چې تاسو دا کولی شئ نو باقاعده چې بره به ځان لئ او لاندې به ځان لئ نو امید لرم ګرانو کتونکو چې دا ویډیو به تاسو خوښ وي چې دا ویډیو ستاسو خوښ وي نو پلیز چې دا ویډیو لایک کړئ او دا چینل سبسکرایب کړئ او انشاءالله چې بیا به نوې ویډیو سره ملاویږو په خپل لوی الله مو سپارم الله په امان